عمران خان صاحب خپل هم په یو بیان کې دا خبره کړې و چې په خیبر پښتونخوا کې څوک میچې ور سیاستدان دی او زمام مشر وخت نو آفتاب احمد خان شیرپاو دی دا د هغوی د خپل بیان نن سبا هغوی په جیل کې دی آیا د وسره زیاتیات روان دي کنه چې زمونږ موجوده حکومت دی د دې نه مطمئنه علی وعده کے بارے کیوں سو خبر ہی السلام علیکم گرانو کتن کو دیم صادق خان ون اف دی گریٹسٹ پولیٹیشنز او زمنگ دے علاقے فخر آفتاب احمد خان شیرپاو چ الحمدللہ د علی خان وعده راغی او منګه ډیر د دوی مشکور یو او الحمدللہ دا واحد هغه شخصیت ته او د دې هغه علاقې زمنګ د شیرپاو د سونا چاپر چل دی واحد هغه شخصیت ته چې دوی د 1994 کې د علاقې لا گیس ور کړی دی هغه علاقې شته چې نن هم هغه ډیر مخکې دی خو د گیس سہولت نشته دی زمنګ د غریب علاقې الحمدللہ د دې په وجه باندې ز چې ډېر زیات قدر کوم ډېر زیات کوم زمنګ د علاقې د مشر نو ز د دوی قدر کوم دا د اغوی اولاد سکندر شیرپاو دی نو ز د دې ټول ډېر زک قدر کوم چې د دې علاقې خدمت کړې دي غریب عوامو بیا خاص کر په توګه توګه باندې د علاقې زیات ته سونه نوکر پېښې دي کا په ایکسایز کې دي پولیس کې دي نو ډپارټمنټ کې دي کاغه په هر محکمه کې واپډ کې دي مطلب پاکستان کې هر محکمه چې په هغه کې الحمدلله د شیرپاو د علاقې د غریب طبقې الکان افسران موجود دي نو زه هم چې دا زموږ لپاره فخر دی علی خان وادر راغلی جی چې متحر شاہ لالا جکم داوی والد صاحب دی بسم الله الرحمن الرحیم ټولو کې مخکې خو زه دا ټولو د شیرپاو مشرانو کشرانو شکریا ادا کوم چې دا موږ زمالې عزت راکنه نو استقبال وکړو متحر شاہ زما رور دی او مرګره مم دی او ډیر وخت موږ یو ځای تیر کړو او دی واده له خوځه خصوصا راتلمه موږ خو سبا ورځ وا او دلته دا سبا دا الیکشن هم دی هغه دی نو په دغه وجه ما وته درخواست وکړو چې د علی خان دا واده چې دی موږ به یو ورځ خیر دې مخکې درشو نو دی زموږ خبره ومنله او دا هم د دوی لویه خبره ده د دوی مشکور یو چې نن زموږ استقبال وکړو الله تعالی دې دا وادم بختور کی او ګور ادم بختور سره دې متحر شاہ چې نن پیشنګوی دا و چې سخ باران وي او د دې لپاره ګور الله تعالی دا پرفضل وکړي چې نور امر وته هغه پارا د غریز دا ته قسمت ته نو خیر کو باران هم ونه بیا بم زه تاسو دا مشکور ما چې تاسو زما چې لګ ډېر څه خدمت مې کړې دا غیم تاسو تعریف وکړو کو به ان شاء الله تعالی دا کو
سو ممبری یا سو وزارتی انی زمون استاد سو یودا سے تڑون دے شدا ختم دین شی او دا پہر موقع مانے پہر دے کے چیز کم دے کے زمون گا لاس رسی انشاءاللہ تعالی عمدہ شانتے با دے علاقے خدمت کو مدانن سبا کہ دین دا حالات دا سے جوڑ دی جے پا خدمت پا تسوک نگوری تا ہو ہا چیزا پا آگے مانے بوٹ آگا کی گی نو سا مونگا پتے آگا دی ویزا ٹک تا خلقو چیسا فیصلہ و ووٹ سنگ ورک پا آگے مانے مونگ تاگا نشتا وہ بارحال دا کلی خدمت دا دیتے دا ہر یوشی نن شیرپاو زما پا خیال دا شیرپاو دا خار کے فرق نشتا دلتا گیشتے ہر یو شیشتے سہولت شتے دا ام لویا خبر دا اور انشاءاللہ تعالی دا منگا اور دا سکندر خان ممدغہ سلسلہ ممدغہ شانتے جاری اور چسی دا دے کلی خدمت اور دا دے کلی چیا کم نوجوانان اور کم چی نوکران شوی دی اپا خخ او دو دی دا دے مانے منگا فخر کو چی اسلام آباد کے دا دے دے سوک لارشی یا ارز یا پختون چی لارشی یا چیتا پولیس والے او دری نو وطوی چیز دا شیر پوائی مناغوی شی خطا زکا چی طول اکثر پا که دا دے علاقے خلق دی پا نورو پا اکسائز کم دی پا نورو محکمو کم دی بھار یو محکمہ کے نو دا زمونگا پارا دا فخر خبر را چی زمونگا نوجوانان علتا ہر دے کے نوکری کی اور زبا بیا آخر کے دموتر شاہ خاص کر رو شکریہ دا کا مونن دا دے پاکے کبانم راغ للو زما بل دوست تاقضا سے اگر مالا مخی موتویلی بچی لکا زرزم نو کبان با نو نن دا سے کلی روز داو بس دارا تو ایجی شیرپاو خلق زیاد تر میان نسی ادیس سر راز دے شاکا دا وخال دا اگر نبا تپوس کو اگر نبا تپوس کو دا خوص مخی خوب ہے اٹا پخی نہیں ولی اسا اگر دے گندی تا بچی ذرا علم ناکسر با پکے کبان منگا خوڑل جی جی او دم دا خراجب آل تیم برو دی دی دا زمونگ دا پرلویا خبر دا اور انشاءاللہ تعالی دا سی خوشحالی و خادی چی نا انشاءاللہ منگا امداغ شانتی یو بل سر پر خوشحالی کی زمان یو دو سوال ہوا دو سوال جی یو سوال دا دے چکل ما ہموی تاثر زمیلو شما یو بدا کم چی زمانگا موجودہ حکومت تے دیونا مطمئن ہے گورا اس منگا بدے وقت کے زمان موجود پہن کے دل یا نا چیز عوام ہوتا سے سہولت رسے یو عوام مطمئن ہے منگا بوئی چی یرا دا حکومت خدے اور چے دا عوام و خدمت ہونا کی کوئی مرکزی حکومت دے کوئی صوبے حکومت دے چے دا عوام و خدمت ہونا کی اس گو رہا غنم دارے فصل تیار دے زمیدار وی چی عرب دارے دا دم را نرخ ملو شی یا خرچہ برابر شی ال تا دوی دا بار نا غنم را گوشتی دی دا یو عرب ڈالر رو غنم را گوشتی پدا سے وقت کے چیدل تا فصل تیار دے نو لازمی خبر ہے شدلتا با دا غنم اور ریٹ کمی نو خلق تبا زمیدار تبا نقصانی داغا سے کو دا روٹے قیمت پنزلنس روپے کا نو عدالتون پا کیا گا ورکا سٹے ورکا نو خوب بارحال صرف پا ہو ہا مانی نکی گی جی جی یا پا دے مانی چیز بتاؤ کم آزا بتاؤ کم اصلی خبر دارا چی داغے فیدہ عوام ترورس چی عوام لکھ سکون
سر لگ وقت تیر کی کو دا گرانی داشی او دا پیٹرول او دا بجلی او دا گیس دا قیمتوں ہم داشی نو خلق تا کو سہولت نہ ملاوی گی خبر نہیں پکار عمل کول پکار تھی نو پتہ غ ما دا پتہ لگی جوام خوشالی بس منگا خوشالی بالکل جی آخری سوال نوجوانان طبقہ زیات تر جکم زمنگا پچا کر چل او خیبر پتو ہا ایک آل اور زیات تر عمران خان سپورٹ کی عمران خان سے پخپل ہم پ یو بیان کی دا خبر کڑے وا کہ پ خیبر پختونخوا کے سوگ میں چیور سیاستدان دے او زمام مشر وقت نو آفتاب احمد خان شیرپا دے دا دا ہاگوئی دا خلے بیان نن سبا آگوئی پ جیل کے دے آیا جو سر زیاتیات روان دی کنا بولے منگا سیاست تے سیاست پو بیو بل زما با نظریہ یوئی دا بل پاٹے با بل نظریہ آغا شانتے با پا اسمبلی کی بدن مخالفت کو دا یو بل خپل نظریے دا عوامو چے سو تکلیفات یا غیمانے با خبرے کو پو منگا نگوارو چے چا سر جا توشی او پدا سو دے وقت کی خو دا منگتا چا کم دا دے آغا اثرات پدے لیا سر راغل چی پا یو افتا کے درے زلا آغا دا سزا ورکرا دا آغے سرا خلقو کے ہمدردیم پیدا شو او دیشم پیدا شو داغے نتیجہ پا آگے کے رو ہوتا نمگا چکم پورے دا اگر دی دا دے ملک اصل حکمران دی اصل خبر رکھو بلکل آگا حکمرانان پکارداری چی لگ دا سیاست دانان دی آگے تا سکار تا پری دی صحیح او سیاست دانان لو دا پکار دی چی را پخپل اخپو مادر رو رگے دا نورو پا اسرے ماندے حکومت کول سفیدہ نرسائی اور بلکہ الٹا دا دے عوامو تکلیفات پا آگے کے ندر رکی گی دا چے سوک اصل حکمرانان دیا گوی خود دا ٹول دام رو مودا گاو کو سے تجور کر دے اسے تجور کر دے نو پا دے لیا سرا مونگا وارو چے انصاف تے ہر چاہ سارے انصاف ہوشی دا زڑے خبر نہ کہو چے فلانی سر اداشی ہوئی فلانی سر اداشی ہوئی وہ چے کم صورتحال دے کہ سنو کو عدالت کی ریج کو اگے کے سنی بالکل کو اگر ضمانت میں لاوی کہ منگا بوئی چھ بالکل دسے خبر اللہ ہم دا سے ہر یو سیاست دان تا موقع ملاوی دل پکار دی چھ اگر خپل لگاو کی زما پہ خیال عمران خان چھ روز دینو دا ملک پس پدی سرا ساغا نشی تباہ بنشی او ہر سچ دے بس انصاف پکار دے او چے انصاف ملک انصافی نو دا ملک با مخی زی دا دے لے پارا کوشش کول پکار دے دیتا مننا ملگرو آفتاب احمد خان شیرپا الحمدللہ دا علی خان دا وعدہ کی موجود دے دا دا والد دے محترم دے دا علی خان متحر شاہ لالا چے دا دے علاقے دا علی شاہ قلا چکم علی شاہ دے دا دا ہوئی زوی دے او غیر ہوئی نکہ دے ان ملګرو دا ټول چې کومه سون ملته دا ولال دي دا د علي شاه قلا علاقې خلق ته او الحمدلله مونږ په دغه باندې فخر کوو چې زمونږ علاقې کې یو داسې مشر زمونږ موجوده شته د دې قدر پکار دي زه هم چې زمونږ د ټول نه قدرمن په موجوده ټیم کې په پولیټکس کې دي نو اغا زمونږ آفتاب احمد خان شیرپاو او بیا د هغوی بچنګي سکندر خان نو ملګرو خوشاله اوسه ابار اوسه دا کومه خبره چې زمونږ شروع کړې ان شاء الله مونږ هم سپورټ کوو او تاسو به هم سپورټ کوئ نو مونږ چې کوم جات راکې الله تعالی علی خان کا علی شاہ خان اللہ تعالیٰ دو بخی جمع اغم لی دلے داغ وقت ہم لی دلے دے او ددے علاقے یو دا سے نامور مشرو چھے دیر کم دا سے مشران پدے علاقے کیوں چھے کم علی شاہ خان دا کم آغا خپل وقت تیر کردے اما تیاد دے بلکل ایرہ مانانا خوشحال ہو سے جائرہ تینکیو